دستار بندی په ورځ باندې ژړل سخت دی. خیر خو هغه د دستار بندی مراسم تیر شو. چې کله تیر شو کور ته ولاړې یو میاشت وې باد راغلې. زما سره په کوټه کې ناستو سخت یې وژړل. ما ورته وویل مولوي صاحب ولې ژاړې؟ وایي چې کله کور ته ولاړم یو عجیبه منظر و. خلق را کلیوال راکله، ورونه مې راکله، راته په غاړه کې ګلونه اچول، اماګانې مې راغلې وې، خالګانې مې راغلې وې، اکاګان مې راغلي ول، د اکا زامنان مې راغلي ول، خوندې مې واده سوي راغلي وې، مور مې ډېره خوشحاله وه. په کوټه کې چې د کلو میلمنو سره کښېناستم نو یو ورور راته آواز وکړ چې د دې روغبړ خو خلاص شو، کلی کې په کور کې درته ټولې زنانې هغه درته انتظار دی. چې ور ولاړ شوم دا زنانې ټولې د سرای په غولي باندې ولاړې وې. مور مې را وړاندې شوه، په غاړه کې غاړګۍ راواچول، امیل یې راواچوي، د ګلانو هار یې راواچوي. چې دا یې راواچوي در لاس یې ونیولم، چا خوږې راباندې پاشلې، چا څه کول، خونې تېننه ایستم چې کښېناستم هغه ځای چې راته برابر کړی و. په دې وخت کې مې د یو نو میاشتو د شهید شوي ورور یوه کوچنۍ لور راغله. پر دې ځنګانه یې لاس راکښېښوي، په غاړه کې را لاسونه راواچول، راغزاره سوه په غېږ کې. ما ته وایي کاکا، ما ورته وویل ها، وایي تا خو لنګوټه وتړل، زما پلار یې هم لنګوټه وتړله، در سره راځي؟ هغه هم لنګوټه وتړه. دلته ناست و دا مولوي صاحب دومره ژړل، وایي بیا هغه د خوشحالۍ منظر په ژړا بدل شو. زموږ د دستاربندۍ دغه حال دی. وایي ما په غېږ کې ونیوه، بیا مې ورته وویل چې ستا پلار خو شهید شوی دی، هغه د وختي در ما لنګوټه تړلې ده، هغه مخکې شهید شو. ګورئ مسلمانانو، دا داسې قهرمانان دي، دا د علم سره سره یې قرباني ورکې، پاکې معصومې وینې قرباني کې، الله رب العزت خپلې ځواني ورکې پر دین باندې، او دا یې ثابته که یا الله که زموږ څخه مال و ځان غواړې د علم دپاره هم یې درکو، که مال و ځان غواړې یا الله د جهاد دپاره هم یې درکو، او دا د مسکنت سره سره زموږ ملګري دومره مسکینان دي مجاهدین، قسم په الله درته اخلم زموږ د پنځلسو ولایتو امیر شهید شو په 2000 کې. یو طالب راته هغه صدری ځینې وکښه ماته راغله. یو بل طالب راغلی ماته وایي چې ته صدری کې چیستې چې وې، که ته څلور شیان ورسره وه، یوه جوړه تسبیح ورسره وې، یوه دانه مسواک ورسره و، یو لسی ورسره و، یو د اترو شیشه ورسره و. د الله تعالی دومره زمری و، قسم په خدای چې تقوا دي لیدلې وایي، سړی ورته اریانېدی، دومره متقی انسان. او زما ایمان هم دا دی چې اوس بد وزره او کې شهید شوی دی، اوس یې قبر لڅ کې هم بروغرم پرو، دا مې ایمان و عقیده ده. داسې قرباني یې ورکې د دومره مسکنت سره، د دومره مسکنت سره کور دې بې پریشو وي، بچان بې پریشو، خو د الله تعالی د دین خدمت جهاد یې نه پریشو. په اخر پیره باندې چې کله کړي ماخستم د لمانځه په څه وروسته چې جمعه د اوس لمانځه یې ویله، در لاسې ونیو مولي و دعا خو راته وکړه، مانځه دعا غواړي، وایي چې الله پاک مې نور شهید کړي. ما ورته وویل الله دې د الله تعالی د دین د خدمت کولو دپاره اوږد ژوند درلره درکړي. بیا یې راته وویل ولې دې راته وایل، پیتورې فتن دی، د فتنو زمانه ده، داسې نه یې چې شوېږو خراب شو. مجاهدینو ته وایم دورې فتن دي، په الله قسم په موږ پسې خلک ګوري، په هر ترتیب چې د سنتو ځانونه برابر کړي، سر و ږیره پر سنتو برابر کړي، لباس مې پر سنتو برابر کړي، د خپلو اکابرینو د مسلک سره ځان برابر کړي، پر دې دین باندې د
جلس كان فرديسي عمر يورا امير المؤمنين نا محمد عمر مجاهد نازولي زويه لنگوتا تلجيو رابط چگل ورغي ورتوي ويلج موريا كفار رسوي دي او استاد ملاقات مشتنه هم کھڑے ده گور کچيري استا خوشوي اگر امت رات کسه گول ول په الله قسم گړي سر و زړاوي بیا در چرا پورته کی سترګه د اوشک را ډه کیسوی ول مول یعقوب ته وای و ما تفر الله تعالی فر ايش ہے زمارا بت د مخلوق سره شکیږي یا د خالق سره نو واړم سره د چې دومره را باندې ګران یې لکه د سر ګل اما ولیکن خو اوس ملاقات نه غواړم په دیر لس کاله زندگی کې نه ور سره ولید پر دې دین باندې منصوري وی نه وتوی سو د شال قدر امیر المؤمنین شمس شهدا ملا اختر محمد منصور رحمه الله وینا بدن باندې وسوځه سو په الله قسم دا یو خرج نه وسوځلې دا یو ځای نور ټول وسوځه سو یو دا شهیدان برازی دا امیران برازی دا علی قدر امیر المؤمنین شیخ بت الله حفظه الله د دې و د زړه ټوټه یو راسته لازی زوی حافظ احمد الله او حافظ عبد الرحمن یزوی دی فدایي حمله وکړه زموږ ټول علاقه ټول مشران قرباني ورکړي دي خدای دې داسې نه کوي کمر او تاسو دریض بدل کړي د اسلام خدمت می ونه کوي د ملک خدمت می ونه کوي د عوامو سره می شو ونه کوي خپل مابین کې می اتحاد اتفاق ونه ساتي د امیر اطاعت می ونه کوي شو لباس صورت و سیرت می د شریعت او د سنت برابر نه وو د حشرګه پر میدان به می دا در دی غریوان رانی سي د الله تعالی په حضور کې بر اثر حساب کوي چې ما څه ویل تا څه وکړه الله رب العزت دې دا مجلس په خپل عالی دربار کې کا قبول و مقبول وګرځي الله تعالی دې د دې مجلس ټول منتظمین ته اجر عظیم ولرور کی الله تعالی دې په دنیا او آخرت کې شاد کی الله تعالی دې شیخ صاحب ته طويل ژوند ورکړي الله تعالی دې نور هم د علم د خدمت کولو د دین د خدمت کولو توفیق ولرور کی الله تعالی دې موږ تاسو ناس خلق د الله تعالی حضور ته پسپین مشکرا ولي الله تعالی دې ټول شهیدانو شهادتونه قبول کړي الله رب العزت دې زموږ تاسو ټول ګناوي معاف کړي الله تعالی دې د خیر بارانونه وکړي الله دې د زموږ ولس موږ هیواد د ټول دنیا سره مستغنی کړي الله دې غنی او مالدار هیواد کړي او ان شاء الله العزیز مالدار هیواد به الله ګرځي الله رب العزت دې دا ټول مسلمانان د حشرګه میدان ته پسپین مخ کې راولي الله تعالی دې می د رسول الله د مبارک الله سنت د حفظ کوثر او بنسب کې واخر دعوانا الحمدلله.